مننه کوم تاسو ته هم سلام سره په خیر مننه کوم تاسو هم لیدونکو سره مې سحر په خیر اغاز روزي او ورځ په خپل <سؤال> په اخبارونه د ارینا نیوز څخه ګوري موزات موبایل ابیل د ترډیره پر ان موزات ته وات نام نه وي ځانګړي خریدي دی خپل سنپلې خارونو کې چاګړه د غیر جملې څخه قندوز ولایت هلمند ولایت فارا روزګان کې دات څو کال کېږي چې جګړه ده اوس نوې موضوعات او د روزګان په اړه باندې چې روزګان کې وضعیت به تر ښه شي که بد تر شي شاید د نسبت غدي وی میا شي چې تاسو شاید اسې ریپورتونه لرو په همدې موضوع سره په استډیو پا کې پالیسی جرګه کې د روزګان د خلقو اساسه اجر با سايوب عيد الله بارک ساي ده خره خلاصته سار په خاې خیل. شکر خیر شکر بارک ساي سه باور به مونږ تاسو دلته د روزګان په اړه باس کړي دی پرمختګ په روزګان په امنیتي وضعیت کې نه دی شوي ن نوالو چې باسو کو بسم الله الرحمن الرحیم مخور وتا ته د اریانا نیوز تلویزیون ټول تخنیکی کاران او لیدونکو او وردونګته په داخله او خارج د افغانستان کې خپل سلامونه کوي لورنګ کوم تقریبا د روزګان ن امني خو د ډیره وخت را په دی خو خلک زوروي او کم جدي وقارشې د ولایت او دولسوالي او د سقوط خطر ورپښی کینرستي او نن د اغه 15 څلورشم ورځ ده انو زه خپل حالت ومه پر روزګان کې هرڅومله سر پر ستور وله د لوروزګان خو د سپيو په یو قسم سړی څنګه وسهغ ته شریور کې ما مخ کې هم پر دغه میز باندې تا خبرو کې یو و ورځ نه وښته پوسټي سقط شوی ها د ولایت د مرکز یاندي د ولایت مربوطات په چاراتراپ کې نه د چ پولیس والي ځکه خودسوی د اولسوالي د ټول ځای پر ځای فاتو پولیس والي پر ځای فاته دی او د وردو به زونه 4 زایو پر خپل ځای پاتدی. فقدا د پولیسو مربوط نه ويشت پوستي څه قوت دل... شو. هغه ویل کدل چې 6 ټاپه کې زینه لاسونه او څه ډنه شي وې چې واخیان ماده چا فارمای شي شوې دي. نو څلونی خوخه په د 15 کال کې د حکومت پراته د راتک سره کم چیر چرن شوی دی یعنی مخکې د ورقه ند سقط وکړي. بیا یو ډیر جکپوري هیئت داړي. هله حقیقت به وکړي تر اوسه د هیئت گزارش تاسو وری چیرنی وې شو. او څوک مجرم او په جند سپاغه کې چاته جزای استازاوار کول سو برتاغه کومندان د ملي ټقمندان بیا د دوم ځل د فاران دی اغه کومندان جنگل باغ چې مخکې دوره کې افلا قندوز د پښتن چې سکتو کی دی په پېشتلاب دوره و د سفر او وس به اغه سره الته دی اصلن دلته د مکافات او چړنی خو د دې لپاره کېږي ته حقیقت د دې لپاره کېږي چې اصل او اصول د قوانینو د پیادسي او د مجازاتو او د مکافاتو لړی خپل سي او دولت مردان او د افغانستان عام اوسو ګوري څوک چې مجرمي هغه باید سزا ورسيږي څوک چې خادم دي د دولت او هغه باید مکافات سي اصلا د لړی دلته په دې حکومت کې د حکومت د شروع څخه د بند پریکړه اساسو بنسټ د حکومت شروع څخه تر اوسه خوره کار نه شوی مکافات نشته او اوس یعنی روزګان وضعیت به تر ښه نه دی د غیاه 15 څلورځي محکمې او تاسو دلته مارک اتر لودله یا یو میاشت پوخی نو در روزګان دوازد پهلن تصویر خو د 10 رقم دی چی نن پندز څلورم ورځ د دروزګان د ولایت او د خندهار او د روزګان د ولایت او د ټولو وسادي ولایې قطعی بنده شه پندز څلورم ورځ ذکرې څو روزګان په قسم جهنومي معبس کی لکه پولیسو خرخم اورباني به زکه پولیسو خرخته خو بنداره ته حکومت پرغه وخت باندې خپل ډوډۍ او کې أما دروزګان خلک دغه وخت ډوډۍ سم محروم پات دي تروزګان خلک خپل شهید خپل زخمي خپل مریض خپل راکړه ورکړه یاند yani د ژوند په هیڅ اړثیقه د روزګان خلک وست استقلاليات نه لري د ژوند هر څور څښل سوي دي نو بیا د دې سر په څنک چې هغه نوښت پوستي اول او ورو څو څوی دوه من درې مورز د قندار او د روزګان پرلار پرته پوستي دو څلور پوستي بیا په یو ورو څو څوی دلارهم دشمن طف واکی ورکورسو ځکه هغه پوسټه مخکې حکومت په ډیر زحمت د غړو په ډیرو حاکم نقطو کې ډیر موکمه جوړ کړې و هغه موکمه جوړسیو پوسټه بدبختانه زموږ د دشمن لاستوالي دی اوس تا په افغانستان تاسو کېره دا چې د لایل څو دشمن رغل جنگي کړ د دې جګړې په مقابل کې یو ټاکنه دي سو یو ټاک خپل یو کوي کله نوښت پوسټه په ولایت کې تسلیم سی ودی ا موږ ټکن دي سوئ او کدو څلور پوسټه د قندار روزګان پر لار لاس सहायه پریشه ده موږ ټکن دي سوئ باځ وخت په پولیسو په مطباعت کې یو د درواغو خبر خپراوي چیز موږ سره کومک نووسو او موږ ته مهمهات پر وخت نه راټسول ګور مهمهات خو هغه وخت د پولیسو ورته ضرورت چې پولیس جنگ وکي پولیس شهید ور کی زخمی ور کی پولیس هغه ور د پلاسک د په اختیار کی مهمه وت کاری او کومک ته خواغه وخت ضرورت چې په مسره کې په جنگ کې د حکومت کومکونه دغه پولیس دغه پوسټي دغه بیزون د حکومت نور ملایک نه لري خو دغه خلک دی ابوی جنگ پر شو او هغه خلک چې ډی نارې وایي چې مرته په وخت کې کومک ونسو کومندانې ناغيړي وکمر بیا را ترونه رسولي مهمه ترنکل د غوی د کوروسه د هر یو د کورسه طالبانو شل زره 1500 1300 تر شپه تو زره پوری مرمی ويستلې او غټي مرمی د هوانو درا کټانو مرمی وي لسمه 15 ملل شلمله 350 ملل پوری سلاوی دغه د کوروس ويسته دا دغه سہالت دا تبه یو پلان سوی ماملا و وسه چې پوسټې د ناپاسان او بریکو د کله چې مرکز ترانګدي شوله طالباني او راوازه چې نګدي روزګان سقوط وکي هله ته پولیس او ملي ورتو ډیره سخت جګړه وکړه په مرکز کې جګړه کوي او په ولایت کې جاي په ولایت سره ترکه ماځپور چې معلوماتسته هغه خلک په مرکز کې یو ځپ درلودل چې ال تخپل مجدره او زیلرو دوی زید ولایت د انټرنټ مرکز څخه بهر د باندې دي یو افزار چې خپل د ولایت مرکز او بازار ټول هټکه بازار کده او خپل قمانداني خپل قماندان د امني دیر سخت بجنګيدي دیر سخت قوماتي په ډیر لوژ عسكر وکي او خپل امیر د غاوزه دیر سخت بجنګيدي سم قوماتي وکي او خپل ورډوچ داله ته و زکه دا همادر توچ دایوال لویشت اراضی د روزګان په جنگ نه دنیول سوي اغه د یوه معاملې په صورت کې نه ول سوي سم رسمې اوس فعلاً مخالفین ولاست کړي د روزګان چې کا په ټولیزه توګه باندې چوغو کوي حقیقت خبرو کوو کو بغیر د مراکز او دولسوالیو او د ولایت نور سم دولت اصلا پات نه پټول روزګان کې نه د پټ او ستدي کومه خدمت طول ولوسونه د يرغمل او ګرنګ ګروګان په شکن د دشمن په لاس کې دي تنه مرکز د ولایت او تنها مرکزونه دولسوالي او تنها غه بيزونه چې وسم بيچراغان د اردو په پا مشرې پالت کې شپې تيری د نظمائمي کنډکټ مشرې پالت کې هغه د دولت پلاس کې دي یان دي په جنگ وای خو په دې پند 33 په یو بيز بي بي د اردو تسلیم کړي وای یو کنډکټ نظمائمي به تسلیم کړي <سؤال> وای یو اولسوالي به چې ډېر سخت جنگونه کوي تسلیم کړي به وای په جنگ د روزګان خلک هیڅ وخت فمن تسلیم نه دي پولیس تاسو په دې توره نه وای په مامله کې ګرځې دي لاس لري دي کوم سره اوسوالي نه شکی کې دا کا په لري په تی په 26 اتلخیږي هم د خطر جوړ شوی دی نه په اپشاد زما د پرخ ومنه زما د پرخ ومنه هیڅ ته یو وکیل زکه زده ټول ولایت وکیلم او ترڅوک چې سره ولی څوک متهم نه کی او محکمه ور باندې فیصله وکړي چې چانوم اخو دا خپل د <دي> قانون نقص دی موږ د سره ولی والے دا <مال> کار <مال> کوي زبردست خبره دا جمله درته پرکم حکومت په دې خبر دی و حکومت یو کالمرکه په دې خبرو چ پروزغان کې دغه کیږي حکومت د وقتان په وقتان راپور کول سوي زوایم زدا پڑخپل پر مرکزي حکومت اچوم زدا پڑخپل پر وزارت داخله او امنیت ملي او وزارت دیپا چوم او پر شورا امنیت ول حکومت کاشپ د چشت فار لري و چې پای چشت د استخبارات د پولیسو د چشت فار لري ملي امنیت ته څه فار دي یعنی چې حکومت دوم رضې پدې چې د کاشپ د استخبارات د د ملي امنيتي امنيت ملي د دومره زېپې چې د ودونی پاجي مخنيوي نس کولای دښمن د د ترستون را رسیدنه په خبرې نو بیا بینان سمانه د استخبارات او کش په امنیت ملي ولا څم شر بيگا ویله کومه وینا چې ترلو د تلوي ځونی دوی په خبره پلاټ کې د نامنې دلیل دا خو د چپزینو زینو کې غیر مسلکي اشخاص ګمارل شي وی دي نو مسلکي غیر مسلکي اشخاص ګمارل کیږي بالکل ز پرغه وردو پرغه پولیس او پرغه امنیت ملي چې د روس خپل سر په قرباني ورکی د افغانستان په ګټ ګټ کې دفاع کوي د اغوی پر ارواح باندې چی دنسوی درود وایم ژوندو ته سلام وایم مور فلرت سلام وایم په حقیقت کې د دې خاوري اطلان اصل به چان هم هغه دي چې وسوم ځانونه وژنې اما خبره په رهبری کې د دا ټاکنې او د ګمارنې کزمن هيستې وسایل د ولسمشر سبشتنو کوم چې جناب د ټاکنې څوکې پاس وسموک ته هم دا په پاکستانه دا کزمن وایم کا ان وګړم وایې ک وکیل وایې وزیر وایې چې پټول پوسټونو کې غیر مسلکی کاسان راغلي دي ګمارل شوی دي اماغه چې جګړه زو رورشه زنه په مسلکی زنه په دې مسلکی کی خلک د افغانستان په اړه خلک بولي چې پنځه وخت المنز نکې او د ووبو پر ځای باندې شراب خورې او کورونه په خارج کړي او د جنگ اوله کړشه په ټول ژوند نسلې ده لای په مجلس کې ناشتي ما بر پرون په شمشاد کی علني د یو جنرال سبق ښکار کی چې په نظامي مجلس کې دی بد دی دا مسلکي خلک بولي دولت او هغه خلک مسلکي بولي چې هغه متحد دي د خاورته مسلمان دي خاورته کور او فاميلي دي ليتي او شراب خور ني نشو خمار ني او جنگي او اولي کرشت دي کده زطروس په دې پهلم چې دي مسلکي یعنی دي بعضه تقدر نه وای هغه قدر بولي چې درګرد منطکه په لاس دښمن توکي ګردمر پر کاغذ پر میز باندې په نقشه ځان مسر په ساتي او کاغذ قدر ولي چې د توپک چنټي سره د خپل سربا سره څنګه پر څنګه پروژه پاور څنګه کیږي د وطن سره دفاع کوي او مسلمان هم یې پنځه وخت منځ هم کوي دین خدای خورت متحديمي زه په یوم تروس په دینه د جانمرز د چمسلکی خر هغه دي چې کورونه په خارج کې دي او د شراب موتاد دي پکه مار ا مخددي په پا پسات او شتدي او د جنگ اول کرشته تلای نسي ټول امر يعني شيا شدي يا خماردي داخلك مسلکي دي او که هغه خلک مسلکي دي شراب نه خوري منس کي د خدای اسلامي جنگ ته په خپل دي قرباني ور کوي پهfamily په داخلك دي زه په دا نه پويرم او او خير هغه به د حکومت په اصطلاح چې هر څوک دي غير مسلکي بولي دا غير مسلکي کسان چا ټاکلي دي د دیم المسؤول د دیم المسؤول د دیم المسؤول د چا پر غار حيات ته په او زبې دو بیلګې پټاوله د ډاکټر صاحب اشرف غنی د حکومت زکه زره ملي والی حکومت زکه نسورتول چې دایو غیري مشورو غیري قانوني کليمه د حکومت پر سمتم د غ حکومت نه پیژنم رئیس جمهور رئیس جمهور دی راي ولې دا اگر د پټیم کې نه ومه قانوني رئیس جمهور دی نور خلک باید کښیني د د ځانګيري فرمولاته دا نورې ষ্টپنیچر حکومت په څنګه پرځول دی او زه ډیر خجالت په دې سم د خجالت زایدي ډاکټر صاحب اشرف غنی من هيست افغانستان درې جمهور ډاکټر صاحب عبد الله من هيست د ایسرایسي لرایشی چې دا د بروکسل په غونډه کې ډېر جوړه جفت روان دي لا عقل نه زاکه تن اخلاقن رئیس جمهور په سينوسال یو شل کاله تر دمشر دي باید هغه در مخ وای د در شابه په سی وای زبده جمله پرکم نو دغه شرمېدلی حکومت ز حکومت نوم زلام چې د ډاکټر صاحب اشرف غنی د حکومت شروع ستو وسه پر ورځګان کې یو علي مقرر کړی دی دات لرم کومندان چې مقررې د امنیه رست امنه تیملی موکرر کړي د پنځه ا سرنوالي موکرر کړي د استناف د شپږ ز په ګارانټي ورته په دې شپږو کې د کمې په مقرري کې موږ د دولت مشوراو کې د چې دا ولې اصلا په دې تاكونو ګمارون کې هیڅوک دي د فړه پر وکیلانو واچي کدا فړه پر قومي مشران واچي د دې اغه خپل د بام واور پر بلچا غورځي زمور د وکیلانو د سناتوران وظیفه ده چې هر ګمارنه دی وخت زکه ګمارنه تاکنه د دولت <تشفت> وظیفه ده که شو موجه کومکو که خرابو چا وروق توای چې د دې لري بله بیا هم په دې باندې مودا تاکند د دې وظیفه ده د یکي د د پخپلمن سرکښني رئیس جمهور خپل مشاورین لري د د په مشاورینو کې ډیر شخ خلک سره ډیر غلط خلک سره ماته معلوم دي د د وزیرانو کې ډیر شخ خلک سره او د د وزیرانو کې ډیر ناقاره جفا کار خلک سره فقط د پندور په خاطر هرڅه کوي د می وسړی دیو وسړی څوارځای سپکتا سو د وزیرانو نشکايت کوي خو دغه وزیرانو ته دا شورای ورکي دا راي موږ د دائرالي <سؤال> دا ري څو ورکي دا راي صاحب جمهور رالي <سؤال> تعالی <سؤال> ته یو پلامو نو لس نه پر وځران ول <سؤال> چې غیر مسلکي او ستا په یادي بل پلاول چې دنیا په سينه راکی دغه غونډې تروانو زکه بینه درته پیشنیادو م ته شورای ورکي شپړم هیڅ وخت او ما تر راکی درم هیڅ وخت راکی درم هیڅ وخت وو هیڅ شپړم هیڅ پر کیږي دا خو موږ غدد خاص تا مجبوري و دات مجبوريات پاسه اسمنه شپړم هیڅ پر څلم او په دې د دې سپاسه به دي جام وزران نو د مستر نو دته وز رد جناب رئیس صاحب جمهور کته اصلاحات راولي خپله نه کارو وزران هغه ش پریږده چې کار کوي دي مته نه ور کوي د خدمت کوي د هغه پریږده د نه کارل خپله ت مشکل بل شي خور دلته اصلا امریکانه ورچ افغانستان کې یو بنسټیز اقتصادي رغونه بنسټیز رغونه وسې خلک په اقتصادي نگاهه ده فقر وو د دي محتاجه وو دي, دي تاجه وو او امریکانه ورچ دلته یو باسباته یو قوي نظام جوړ چې مختلف امنیت ټونکو کداش حالتونه <سؤال> بیا امریکا په پاکستان کې واش پنس کولای امریکا قاستن د حکومت د زری په خور محتاج ټوټه ټوټه ساتي موږ د وی اف تی د جنگ مرمينه لرو چې امریکای نه نکره یاندي د مربي داس سره کې چې د سهار دا سهار د ماشاند ماشاند مول د وی اف تی د وی اف تی تیل نه لرو مر د یو اف تی ډوډی د خپل عسكر نه لرو موږ د یو میاشت معاش نه لرو د دې حکومت پر د چا بیا پدغه یو یو خورش زخمي حالت کې د افغانستان بیا داس یو بشلي یو تکشم سوي حکومت چې هغه د ډیر وظایف خلکو ته چسپاري دا د روابط پاسه استي نه د جوابیت او د لیاقت ورته هر یو خپل لغه ټیم ته خارقي بنا اندغد وسر حکومت د امریکا د غلط پالیسی مسول دي او د زموږ بیکاره اداره د دا د وسر حکومت مسول دي ار بټ ا پرش جمهور د پښبني دا بغاړ د اوس چزو وینم چې د شپې شپه خاني ته دي د شپې او زته دي د شپې پر ځن سیاتيامې وزارت دي د دنیا ته فکر کوي پی سي راټولي شی بنیا دي پروژې یان د پڅادي برخې کې پدغه بد حالت کې په افغانستان کې ډېر پرمختګ کوي د ډېر غټه بنیا دي بنسټیز پروژې په پلان کې لري اما بدبختانه په ټیم کې خلق نه لري د سرکاره او دغه د وسري حکومت د تمی اجازه نه ورخړي او نه ورکړي ابدا پینځه کال به تیر چې دغه په بد څې د افغانستان ملت او پداسه حالت چې د جګړې نسخه په افغانستان کې چلیږي د خلک بده بد پرځای سه په خوا چې وړه نامني هم په افغانستان کې کېدل انده تاسو به د ولسی جرګه غړو به د دری ورګانونو کسان راو وغوښتل پختنه به مټریکوله ولسمه شرط تاسو ویل چې د 38 85 مخک وخت راکې کسمه کابینه سمانو او زو بدغیرات پکې راولم اوس تاسو د کسان ول نه راوړی ولسی جرګه تعالول د کسان راوړي خلکو سمې سرې خو تاسو ته نه نه د ولسیجرګې تالار د ورځې ګان د فارمر د ورځې ګان خلک ریساب جمهور ته وراله دا خبر مورتو چې چالت د نظمي میک کنډک په هغه وخت کې تقریبا یو ول ساتل شپې کې <معسرا> <معسرا> دي چې مسره او چې د مسره دي ډوډی نلري او هغه ډیر پاله کنډک پا ډیر شد اني په ټنګان یا هم یوګانی لري متران لري سلاوی لري نه چې په نقصته د دشمن پلاس کې وی ویږي خپل ریسي جمهور وادار سره وکړي څه عطط سیل ورساته کده کار کوم خو عطط سیل ورساته فیند سیل ورش پیس و چې جمهور رئیس طوان داش د کارو کې نو وزرانو څخه د فارو وړو مور په دینه تجاوز رسېدل چې نه دغه دولت په لاس کې شيسته او نه دغه وزرانو تر څو چې د حکومت قانونینه نه سې د حکومت د اداره دی او چا په لاس کې نه سي او او سر دا راوځي د جنگل باغ د شکارمو زو کوي ځین په جنم زېږې په نه نوفر لرم بارکسې پر روزګان باندې با سو کو چون د خبران وخت هم کم د جرمي هم را روان دی خالک دې مشکلات سره مخ تي غذایی د خوراکي توکي نشته دي برېښنا نشته او بې نوې مشکلات ډېر دي هغه کاسان چې مثلا لارې بندې دي همکاري ورته رسل کو ما کړ تر رسیدل یا کورونځ خبيزه شوي دي دا د جمدی وزارت چمتوالښت ته چې دولت خپل نظامی بیسټ ډوډی نسره سوالي مرمه نسره سوالي وخت چې دولت یو ما سره سوې کنډک د وزارت داخلي د دا نظمامې هغه ته امکانات نسره سوالي عامو له ستو په څنګور سي یو بیا رئیس جمهور ما شام په خپل <سؤال> تلویزیونی وینا کې وویل <سؤال> چې 1000000 افغاني م دروزګان د پاره بیلې کریډي که خدای وکړي د 1000000 افغاني مستحق کسان ته ورسېږي د غلو پهجیب کې بیا ونه لويږي اوس ور زده غلو مارکیټ جوړ دی هر ځای د غلو یو ټیم جوړ دی هر ځای د غلو د مافیا یو ډله جوړ د خدایو چې لغ کړی 10 میلیون خو هیڅ بسنه نکې 10 میلیون افغاني د ولسوالۍ د خلکو بسنه نکې یا د 300 میلیون چې روزګان ته وسپار کې 1500 میلیون ور کې خلک په یوه جوړه کالو کې د کورسو وتلی دي بسنه نکې خو خدایو چې لغ 10 میلیون په صحیح ترګه مستقلاً توور سی او خدایو چې صاحب جمهور په خپل د روزګان د جنگ کومنده پلاس کې واخي او د روزګان د رتلو لپاره اساس د ځان سرکښنې او کلام سراتوران چې دغه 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 نقطې راټول کړي ک خپل راسب جمهوریت میاربانی وکړي د د د د د دوه شهر روزو د پر د روزګان د جنگ قمنده پخپل لاس کې وخت ان شاء الله د روزګان ټول مشکلاتونه به حل او کړي په دغه حال په دغه وزیرانو په دغه کاغزي پلانونو په دغه د وخت په 132 په دغه 4 وخت پر میز باندې نوشابه او انرژي تشه او سره خراب خورې د د پیندته لور شپه د روزګان قندار لار نسو خلاصو موږ ورته ویلو ورځ جمهور ته چې تم مستدده نور لار د درې نور لار چې سابقه لار ده یا هغه خلاص کې یا د و صفته ویلار نه هغه سو نه رسوس بلللار نه پېرم چې دا پروګرام دا پلان دا چا دی او غلارم کخلاصي دروزګان د خلکو په درد نه خوري غلاره ډېر دردغه مشکل دروزګان خلکو د په نه خماده مرکز صدې کابل نو تاګ راتګ لارښوته د خلک تاګ راتګ کول شروع کړه داسمان او دمځک لارې دروزګان پر خلکو قطې دی پروازونه قطې نه قطن څنګه تدویښ پکې چې چې شرکتو خپل پروازونه کوي خو په نه د طالبان ډېر رازي وروزګان ته طالبان د خلک خاص راتل شو ټم طالبان پلاس کې د طالبان پر موږ په معنیات مستو چې پر دوړ دولت به موږ نه لري چې چوغ دي طالبان 파غت ځکه دي 파غت ځکه دي او موږ پر پلان کار کوو ته د خريته جوړو د دې خريتې دردا ځه پر راورسو یعنی روزګان د څلور طرفه مهاسره ده یو د هر خانو ته طالبان راځي د څلور ترپو د ګور د جنوب طرفه سه چې د قنداره سره وصل کیږي ما سره دی د جنوب طرفه خلا الف چې د ملي اردو له وا پرته ده تقریبا یو څلور پنځه کیلومتري ساحه غدشتونه چاته د شمن وجود نه لري اما د شرق او د غرب او د شمال طرفونه په یو کیلومتري کې كي دښمن موکعات لري خو هڅ پرمختګ نه دی سوی بیچاره حکومت د روزګان خپل ملکی اداره جګړه کیږي هغه بیچاره ګان ورسې تاروز وکي دښمن باندي شي د انور کې پولیس وردو اما اضافي قوتونه نشته چې غزای بیا وساتي خوندې کې پولیس تجهیزي نه دي زموږ د پولیسو ماشين بالکل د مابينت لریدي په روزګان کې لکه څنګه چې تاسو هم یا د وکیلانو اجراییوي صلاحيت نه لري چې دلاره شامل ان کوم کارو کې په قانوني لحاظ هم دوی اجازه نشته چې د چا نوم افشا کی تر څو پر سرهنوالي او سره مکامه د دوی جرم ثابت نه کی اوس خلک وایي فکر کوي چې دا هر کاره وکیلاندی دوی کول شي چې هر څو وکل... کی دوی وایي چې د حیوانات په نوم نه یکه اکثرات وکیلان لاس لري په ګمارنه کې اکثرات وکیل وکیلان لاس لري ورزغان کې مداخلات شته د وکیلانو او محکمې هم دا پوهته نه کوي زه دا خبر اصلا ابدا نه منم وڅ دوه ځایونه چې دیرو خدای اشاره کولې لکه بدرشان او هلمنت بدرشان کله ته مادنون دي او په هلمنت کې مادنون همسته او مافیا موادي مخدر موجود دي داتوب ویلایت کې درې وه دي داب زمن په بيچره روزګان کې وکلان په تو غوړ چنام نشي ده وکلان خو کوپ نامنکي خراب سو د وکلان حکومت باسو روزګان چني قاچاخلر نه مادمه خادرل نه معدن نه نه ګمرکل نه تجارتل یان دي روزګان وکیلته د روزګان صنعتور ته د روزګان ولایتي شورا ته کمګه ټورځ د قوم دوور پلمبو کې کړی وکړی او خماته ټول د دغه تریبون څخه د تلویزیون څخه زجاج کوم پر جمهور باندې پروزیراونو چې تا یو والي تا کلی د استاد حکومت درا تک سره څلور د قومندانان د امنيت تا کلی دي یو دوه سرنوالان د استنا پر انسان تا کلی دي یو د رستا امنیت ملي تا کلی دي ف کم یو کې د روزګان یا وکیل حسنات تا ته ویني چې دا و تا او یا تا مشوره ځني کړې نو بیا ولې خپل د بام وا وره خپل زاپ پر نور خلک باندې روان کړم او ځونه شته قطنن نه په نور ولایت په خوشاله چې خپل دغه ولایت راست اذیس واغوي خو صرف زما پښتانه د روزګان په برخه کې وځکې خلکو په ذهنونو کې دغه څه شته دي چې وکیلان شخصي منافع لپاره کار کوي د وکیل د فر به دا غتي چې خپل ولایت ولار سي خپل د قومو سره چې نه خپل ولوس سره چې نه خپل ولوسونه خوشاله زموږ پښتنه زره نه پاره ځوانان نن د تعلیم سره باندې او زموږ اتاسو در لس نفر ده علي تحصیلات صد پونتون دروازه مون بند ده لا کومرده د معرفت دروازې م ټولي ټولي بند دي اکثره د وایر دولتین بند دي یاندې د وکیل په دا کار کې کمه ګټه توشه نشه نتیجه وشي هغه به څه مکافات ولري دسه وځای کنا امنسې چالت بعض وکیلانو خپل شخصي ملېشه لري ما د نووسې استفاده کوي سیاده پودروس ما استفاده کوي زتار هغه به هم اغویت په باربر ځوهم چې رسې جمهور د وکیل په خپل ټوک ټاکري مهرباني دیو کې کې په هیلمند کې د وکیل په خپل ټاکل د وس دغه سرځنګ د الهمند وکیلانو انتخاب کده د انتخابو bale او بارکسي سپ بلاخو چې د کلورډو کمندان د الهمن د وکیلانو انتخاب او قدرت جمهور دو وزیر دفاع خو بارګزې سپغه به د الهمن چارواکی او یو وکیلانو ترځواب وي حکومت کاسانو دویمه قرار کړی 함 دولت مقرر کړي مانه کوم روزي پکتنا غواړم چې پیغام په دې شیبه کې وورم د روزګان ولستون ته د خپلنسان حکومت ته څه ویل لري میرهونیږي زما پیغام خود د افغانستان ټول ولست بل خصوص د روزګان ولست د د روزګان ولست زداوا مچی بیا له د چ خدایستان راو او زمور ستونی په ډیرو خبرو لی بدليدي او د ډیرو دروازو سره شرمېرو چې په دې پنداڅه لوی شپستانه د اسمان لار خلاصونادم ځکه نو خدای دې د روزګان خلکونه راووري د روزګان خلک نه ډاکټر عبد الله لري او نه رئیس جمهور لري نریست شورای امنیت لري نو وزیر دفاع لري نو وزیر داخله لري د روزګان خلک یو څوک لري چې خدای دې دا یو مساله ده دوه مساله ده چې جناب بری صاحب جمهور زبیا یاد ورتوم چې د روزغان خلکو تل کې څنګه د زمر سره وعده کړیو د مکافات او د مجازات لړی خپلکه زو ومنهسته یو کل چیز ما زويز ما ورور او ز ماپلر او خپلما د روزغان په دغه څه خود کې چې د روزغان د اولسر ملي خیانت دي لاس د لودلي اعدامه ک <laughs> وی <وزیدی> یو ځړو زه دفاع نکوم <laughs> یو چتا زمسر اصل د مکافات او د مجازات او وعده کړی د دا, دا پر ځای که دوه هم د روزګان ولسته چیزمر سره دی وعده کړی چې زه خپل د جنګ کومنده پلاس کې اخم توجه وکړه په خبرو د روزګان خلک نو کټ کاحيان خدای نه خسته در روزګان خلګو خدا پنځه چ پاته دی حکومت متحد خلګ اصلا الته وځ دی خلګ نه چنه پولیس نه پوردو کی دي قومي خلګ دي خدا دغه نظام خلګ دروزګان خلګ د پاکستان غلامان نه دي پاکستان فرسته خلګ نه دي دروزګان خلګ استقلال طلبه خلګ دي دروزګان خلګ یو دروسه جنگیور د نظام ساتل دي که خداي نخسته روزګان د دشمن لاس توړلی نو اتومات د هر سر بیا خداي په معنی وک بیا نه ځه هیرمانه کوکټون څه مو زموږ همکار محسن کریمی د هیرات په سټوډیو کې راځي دوی د غذای څخه نیم ساعت خبرونه لري او ګورو چې په کوم موضوع د خپل ملماس سره باسه لري کریمی سب سلام سړی په خیر سلام خدمت شما و همه بیننده های عزیز صبح شما هم بخیر خسته نباشید ممنون از شما تا نیم ساعت دیگر از استدیوی هراد در برنامه آغاز روز با شما هستیم من می تشکر سلام مجدد خدمت همه بیننده های عزیز که آغاز روز را رو بیننده هستند از استودیوی هرات با شما هستیم در برنامه آغاز روز و مهمان من در برنامه آقای حسن حکیمی فعال مدنی در غور هستند بیشتر در مورد حکومتداری محلی صحبت میکنیم در این ولایت و وضعیت انکشافی در این ولایت صحبت میکنیم خوش آمدن آقای حکیمی من میخوام ابتدا روی وضعیت حکومتداری در غور صحبت کنیم چون فعالان مدنی تنها بخش هست در غور که همیشه فعالیت از خود نشان دادن و همیشه صدای مردم غور به حکومت مرکزی رساندن چگونه هست وضعیت حکومت محلی؟ به نام خداوند و آزادی و برابری سلام خدمت شما و بیننده های محترمتان تشکر از اینکه وقتتان در اختیار ما گذاشتین خب یکی از خواسته های خیلی مهم و همیشگی مردم حکومتداری خوب بوده و تنها فاکتوری که میتونه کل وضعیت مدیریت کنه و فاصله ها بین دولت و مردم کم کنه و به مردم خدمات اجتماعی ارزه کنه حکومتداری خوب است خوب اگر بگویم که مشکلات های موجود هست در اداره محلی غور موجود هست ما بارها گفتیم که همونطور که دولت مرکزی تا البته امروز نی تا 15 سال توجه چندان د بازسازی در امنیت و مشارکت مردم غور در سطح مرکز توجه نداشته در عرصه حکومتداری هم همیشه مردم غور با کم های مواجه بودن هیچ دولت مرکزی نخواسته یا انجام نداده که یک انسان ها یا آدم های مدبر توانمند و چرای شناخته شده ای که هم دولت مرکزی به او پاسخ بگیه و هم بتونه کمک های جانر جلب کنه و هم بتونه حکومتداری خوب ایجاد کنه اصلاحات بیاره با فساد مبارزه کنه با نامنی ها مبارزه کنه بتونه امانگی ایجاد کنه متاسفانه نفرستاده همیشه مثال شاید تغییرات بودین در ادارات دولتی؟ البته بعد تغییرات بودیم که ما از تغییرات استقبال میکنیم بعضی از چهره های جدید و جوان وارد اداره قرشیدن البته بسیار محدود یک و دو داره ما خواست ما که باید یکی از طرحهای ما سال گذشته همین بود به دولت مرکزی که باید این وضعیت تغییر کنه این وضعیت چگونه تغییر میکنه افرادی از سالهای بسیار سابق حتی بعضانشان از ایجاد دولت محقق تا گنون به رئیس ده اداره محلی غرکار میکنن اینا در او وقت افراد تحصیل کردن نبودن متخصص نبودن با تجربه نبودن اینه از اون سال تا حال ادارات دولتی رو به قبضه گرفتن بود که باید یک ارجابی درست صورت بگیره کل ادارات یک بار دیگه برای پرسه اصلاحات تا افراد جوان تحصیل کرده متخصصی که چند سال وارد غور شدن و هم انرژی دارن هم جوان هستن هم تعهد دارن هم تحصیل کردن باید اینا وارد کار شوند تا از این فرصت بتونه به نف مردم استفاده کنه یک آدمی که نی تحصیل داره و سالهاست به داره، با فساد هم آغاشته شده در حقیقت مافیا جور شده با, با همه رابطه داره و از این رابطه ها به نفع خود استفاده میکنه ما گرچه همیشه مردم غور به والی و قماندان به اینا فکر کردن که باید تغییر بینه ولی خاص امروز ما که باید کل ادارات غور او اداراتی که این ما رئیس های هم داریم که گفتیم که طی 15 سال میشه سن 12 هسته 15 سال میشه رئیس یک اداره است و هیچ گونه تغییرات هم نتونسته بیاره این این وضعیت نه به نفع دولت است نه به مردم است میبینین جوانایی که تحصیل کردن حتی تا سطح ماستری دکترا امروز بیکار میگردن در حقیقت اونها هم خسته میشن اونها هم ناامید میشن از تحصیل و زحمتی که کشن اونها هم خواسته نیست که باید یک فرصت برشون داده شود. و دقل انرژی و توانایی که دارن باید بیارن به خدمت مردم روی همین منظور واقعا در بعضی ادارات وضعیت خیلی خراب است فساد به است بی و توجهی به حداقل سالنگاری یک آدم پولدار شده اصلا دیگه به قبیل نیست که مثلا چطور به فکر می‌کنی که کدام وکیل خوش کنه کدام ارباب و کدام زورمند خوش کنه اصلا توجهی به حال مردم نداره خدمات درست در یعنی داری است که فاصله ها کم میکنه با فساد مبارزه میکنه میتونه جلب کمک کار به غور بیشتر کنه میتونه پروژه های بیشتری به غور جلب کنه خیلی همه چیز همه چیز با به معارف با به حکومت داری است صحت با به حکومت داری است امنیت با به حکومت داری است کل <applause> چیز برمیگرده به حکومت داری خوب ای چیزی این چیزی که شما میگویید که چقدر این نیروی جوان وارد ادارات شده خوشیم شما من پیشتر گفتم که هنوز کم است بسیار کم است این ما خیلی خیلی جالب است که مثلا مشکل داریست که هنوز این فرصت وجود ندارد. چطور جوانایی که تحصیل کردن تخصص دارن تجربه دارن آل تجربه هم گرفتن تا این سال ها اونها واسطه ندارن رابطه ندارن پول ندارن باید بروان به دامن یک وکیل سقوط کنن به دامن یک زورمن به دامن یک ارباب به یک کسی یک حزب خاص ما است که دولت وحدت ملی یک زمینه ای را فراهم کنه که یک جوان تحصیل کرده نرو به یک دامان یک دامن یک سقوط کنه که او برسنش و او به قدرت برسنه یا او به شوکی برسنه که فردا کل خاصش باز کل خاص اون نفر کار غیر قانونی است ای ای ما در حدود 500 نفر جوانای کرده از جوانای کرده قور که از از دانشگاه های مختلف افغانستان در عرص های مختلف فارغ تنها پینجا نفر انجینر فیلن ما در دا غرب داریم ولی رئیس, رئیس های که فاید آمه انکشاف دهات آبیاری بیشتر از رئیس ها سال ها میشون اونجا از, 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 از سال میشه اونجا رئیس هستن در حال تحصیلات هم ندارن یقینا، هم تحصیلات مسلکی ندارن در رابطه بعدش ولی پینجا نفر انجینر بکار است حتی افرادی که مستری دارن بکار هستن اینی هم ناامیدی بر نسل جوان هسته ام هم هم ناامیدی بر مردم هسته یک رئیس ادارت 15 سال میشه برای تکرار شده صد هم این رئیسو کار کردن که متاسفانه کل ادارات با چالش بردن خب پس با این با چالش چی بردن هر پوستی و هر مقامی که در شان اعلان شده تلاش کردن که از وابسته ها و اقوام خود جواب چی چی تحصیل داره چی نداره چی ظرفیت داره نداره در حقیقت اداره غور فیلن چی بگم تایفگی کردن هر کس، هر اداره مرود به یک چی میشه وضعیت قطعا این باور که جالب است ما دو روز پیش روی یک موضوع کار یک سرک بود که مردم خواستن که سرکشان کار شوه اینی تلفونی والی رئیس اداره دو روز زنگ میزد جواب نمیداد یک یک مثلا یک رئیس اداره به حد خود خورد. یک آدمی که تحصیل هم نداره یک آدمی که فاسد هم هست یک رئیس اداره دو روز تلفنی یک والر جواب نده شما ببین که چی هیچ چگونه حکومت داری است چگونه پاسخ داد چگونه سلسله مراتب است یعنی از طریق رابطه واسطه آمده پاسخگو به مو طرف نه فقط پا پاسخگو به اون نفر که روان کرده پاسخگو به حزبی که روان کرده این این وضعیت است این قطعا همی هست که هیچ اداره به اندازه که باید جوابگو باشه به محله پاسخ بگه باید به صدای مردم گوش کنه گوش نمیکنه ای اگر اگر هر کس به اساس لیاقت و شایستگی و بدون واسطه بیایه حتما هم به دولت کار میکنه هم پاسخگو هسته روی این منظور خاص ما هسته که اگر بخوایم شما ببینید سر جالب است یک ولسوالی دو سال میشه توسط یک سرپرست یک آ... یک سرپرست داره میشه در حالی که ده ها نفر اونجا می داره که کار ده. ای ای این ای قطعا به نفع دولت نیست چرا یک آدم مساید مساعد نمیکنه یک آدمی با انرژی بیاید دیوال سوالی کار کنه این در کل وضعیت ما خوان تغییر هستیم این حکومت داری فقط تنها رای که میتونه این این وضعیت شما چرا میگن در, در یک ولایت ناامنی است چرا مردم همکاری کاری نمیکنن به دولت به با اندازه یک بار همکاری چرا کل انرژی و نیرو و امکانات دولت به هدر میره این همش برمیگرده به حکومت داری خوب. ای که میپس با این وضعیت شما هیچ نشانه از حکومت داری خبر در خور نمیبینید خیلی خیلی ناامیدکننده کننده است ما پروسه‌ای که به نام سبیار فلان را افتاده امیدوارم که تغییرات با تن ایجاد کنه و این فرصت به نسل جدید بیتی تا این وضعیت خوب کنه هر چی پروسه روندش یعنی روندش تیزتر شود و به شرط یزی که نه باز افراد واسطه دار و پول دار و قدرتمند بیاین که به هیچ کس پاس کنه باشن. نسلی که تعهد دارن تحصیل و نما بیان دیگه اگر این وضعیت دوام کنه شما ببینین حالی خیلی ناامید کننده است که وقتی ببینیم در خیلی اول ها در خیلی مناطق فعلا اطفال غرد مکتب نمیرن چرا علت چی علت الاتش بر کرده به می حکومت داری علت بعد برمیگرده که مثلا این نمین هست یعنی مدیریت نیست نام نی آ قطعا قطعا از سالهای سال بیشتر ناامن مناطق ام ناامنه. ام هم دلسوزی به اندازه وجود نتره هم مدیریت درست نمیشه چطور بتونه این وضعیت مدیریت کنه به بخش سهاد همی دور میدهیم مثلا در بخش پروژه های انکشافی شما ببینید نیم سال جالب است برای ما که ما امروز رئیس معرف دو روز پیش داشتم میگه امسال سنگ تدابی اینوار یک مکتب در ولایت خور گذاشته نشده. امسال مش شاید متاسفانه ما شاید نیم یک پروژه ای سنگ بینایی تدابش در خور گذاشته باشه. هم برم کرده با اکمه داری که مثلا چطور میتونه با وزرا با دونرها با همه چیز بالاخره دادخواهی کنه پلان بیته تر بیته برنامه بیته بودجه جلب کنه. آیا که بیشتر سر پروژه صحبت میکنن بحث حکومت داری. در ادارات دولتی چقدر شما آمار دارین که رئیس های باشن در 15 سال گذشته چیزی که شما یاد کردین هنوز هم رئیس در ادارات البته تغییر در امی ادارات تا 15 سال نیامده ما گزارش داشتیم به آجانس خبری پجواک ادقل ما آمار که داشتم ادقل بیشتر از ده رئیس از 15 سال شاید رئیس های زیاد باشند که 6 سال 7 سال 8 سال پنج سال به ادارات دولتی قور میکن. کار میکنن بیشترشون البته همی افراد هستن بیشترشون اصلا که این سال هست کار میکنن شما با عنوان صدای رسای از این مردم که همیشه اعتراض کردین و دادخواهی کردین چه کار کردین در این زمینه؟ ما شاید جریان باشین حتی سال گذشته اداره محلی غرد از زمان خانم جیانده ما حتی دادخواهی کردیم آنها تر رو دولت مرکزی بالاخره به با همه فشارهای جامعه مدنی تر داده دولت مرکزی کل این وضعیت حکومت داره رو تشریح کردن آنها در اون درو تر که به دولت مرکزی فرستاده شد خواهان نزی شدن که باید اگر جوی درست صورت بگیره کل اداره وضعیت تغییر کنه ما همیشه همی بارم که ما کابل رفتم با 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 مقامات دولت مرکزی با مشاورین رئیس جمهور در رابطه با سرحد صحبت کرد که مردم خواهان چنین تغییری هستن از طریق رسانه ها از طریق دادخواهی ها از طریق تصورات ها کل کار مهمی همی است بیشتر از نمیتونیم مثلا چه کنیم و مشکل دیگه ای که حکومت داره در غور به چالش کشیده مشکل دیگر متاسفانه بگن که وکلا و سناتور های ما هست. کار اینا به هر تغییر مخالف هستن و اگر تغییر هم بیاید باید تلاش اینا که باید از وابسته ها و افراد خودشان هستن. تغییر به خاطر مخالف هستند که بسیار از رئیس های اینا آوردن جا کردند. کردن اینا فقط به نفع اینا کار میکنه حتی امکانات در اختیار اونا قرار میده اینا به هر تغییر مخالف هستند خصوصا نفع زفرات خودشان اگر تغییر هم باید باید به نفع اینا باشه که این دخالت اینا واقعا مردم خسته کرده حتی اداره معلیر که ما صحبت میکنیم خسته میکنیم هر کاری که میگم چرا این نمیشه میگه فلان وکیل یا فلان قدرتمند نمیخواد تغییر مداخله میکنن اینا دسترسی دارن با وزیر ها دسترسی دارن با, با مقامات مرکزی اینا از این موقفی که مردم برشون داده متاسفانه سوء استفاده میکنن این ای هم یکی از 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 مشکلاتی که مانی حکومت داری خوب در ولایت او شده است یعنی تو بررسی که شما کردین مشخص میشه که چه تعداد اداره دست سوی چه وکیل اداره میشه چه تعداد اداره سوی یک زورمان قطعا هر اداره مشخص است هر اداره اگر ما نام بگیریم شاید زیاد بشه قطعا خیلی از ادارات مشخص که مربوط به فلان وکیل است یا به شکاکایش است یا قومش است یا با باوستگانش است و مستقیم ممایت میشه این مشخصه در غور حتی از لحاظ ما پیشتر گفتم نمیتونیم قومی بگیم در غور چون به اونجا چند قوم ولی از لحاظ تایفگی حتی معلومه که فلان اداره مربوط به کدام قوم است این ای ای وضعیت هسته که قطعا اینمی اینمی شده که بیش از که رئیس های دارد دولتی مقامات دولت کارمند دولت بیش که به نفع دولت فکر بکنن به نفع مردم فکر کنن به نفع دولت فکر کنن به نفع آکیمیت قانون فکر کنن بیشتر میرن به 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 آکیمیت خود به آکیمیت قومی خود با اکیمت فرد که ایر انتخاب کرده از زور قطعا به نفع نیست و تغییراتی که بیشتر پیشتر چند رئیسی اداره در آخر آمده که امیدواری رجاد کرده ای که به اساس تخصص آمدن امیدوارم که نمی روان ادامه پیدا کنه من میخوام آقای که میمی پرسش مطرح کنم ام. که تایی از این پانزده سال این گونه که شما صحبت میکنید ام. کدام امتحانی هم برگزار شده در بحث کارمندان خدمات ملکی که حداقل کسای به گونه شفاف طریق امتحان بیان وارد پروسه بشن وارد اداره دولتی بشن شاید بودین؟ خوب بسیار ایجا گفتم که از طریق امتحان آمدن. شاید خیلی شه شا. ولی اموی کسایی بودن که دو گذشته رئیس بودن پاس رفتن رئیس شدن یعنی امتحان نمایشی بوده بله حتی حتی جالب تر اینه که بعضی ها بعضی دارات به جالب تری بوده که پدر کار کرده وقتی پدر تقاعد کرده پسر اومده به جایش یعنی میراثی شده دیگه. یقینا ای جی تو یاندازه مثلا شده یا مرکه خودش رفته برازده ایش یا خوارزده ایش یا که از اقوامش آمده مشخص بوده که فلانی باید بیه به جایمه باید تحصیبانه چالش وجود داشته ای, ای چی هسته؟ من بودش شهر که حتی ای ای اتا شاید خیلی از ادارات ما داریم که سینف دوازده شاید شاید بعدانش ها سینف دوازده هم که سالا میشه رئیس هستن ولی اگه که حتی ماستری داره تخصص داره به کار یقینا امتحان گرفته شده بسیار شد پس آمده هم رئیس من ترس میست که باز بروان بازم رئیس های اتخاب شده چون هم پول دارن هم رابطه دارن دیگه حتی بزانش ها سند گرفتن ده. رئیس ده اداره قور بوده ولی سند تحصیلی خود از، از،, از, از, کابل گرفته مشکلات مشخصه که ناشی از این وضعیت با وجود آمده چی هست؟ من پیشتر گفتم که یک است. یکی که وکلای قرسته یکی گپ که رئیس ها که چون از اول رئیس بودن امکانات زیاد به اختیارشون پل پولدار شدن رابطه ایجاد کردن ای گپ دومش است گپ دیگه است که متاسفانه یکی از مشکلات دیگر است که همین رابطه های سیاسی و قومی که وجود داره در سطح کلام یک آدم به خاطر از که در قدرت بمونه در اداره بمونه در حالی که عضو بیمه حزب هم شاید نباشه ولی رفت و خور با واسه یک حزب کرده و یک کلان در مرکز کرده ما سوال می بود که مشکلاتی که ناشی از این وضعیت بود همین همین است که مشکل سیاسی همین مشکل یعنی مشکلات امنیتی به وجود اومده مشکلات امنیتی هم با امنیتی هست وقت مشکلات امنیتی است ولی در عرصه حکومت داری و داخل شهر که مشکل امنیتی مانی نیست دیگه که رئیس اداره بخواد پروژه تدبیر کنه کار به اصلاحات بره به داخل اداره خود بالاخره بوده جر جلب کنه اینا بر نمیگرده به مسائل امنیتی بر میگرده به توانایی به توانایی فرد بله پس پس ناتوانی رئیسای اداره دولتی باعث شده که پروژه این کشفی تاله به غور گرفته نشه شما ببینید مثلا شما ببینید که مثلا ما امسال شاهد سنگ تداب یک پروژه شاید در در معارف یا دیگه ده بخشا نبوده سال گذشته بوده سال گذشته بود کموشم این پروژه های یک چند پروژه هم که سنگ چی در حال ما را اینا بیشتر از سال گذشته بوده ما طی این سال شاهد نبودیم که مثلا مثلا رابری و بشمول والی غور یک بار رفت باشه به با کابل این مشکلاتی مشکلات مردم غور رو بیان کرده باشه چی در ارسای حکومت داری چی در ارسای امنیت چی در ارسای باسازی این یک مسئله ما شاهد نبودیم که مثلا رئیس یک رئیس داره کارمن مثلا حتی اونایی هم که در سالی گذشته به فساد متهم بودن دوستیشان بودن آنها هم از این روان خلاص کردن که یک رئیسی اداره مثال به نسبت کمکاری یا ضعف خود مورد مورد سرزنشی داره ای محله قور قرار گرفته باشه یا یک دفعه سر بزنن به ولسولی ها غیر از اینکه یک یگان روز کدام وزیر یا کدام مقام بیاید مثلا یک نفر یک یک رابری دولت برو به یک ولسولی نمایشی چند تا عکس بگیرن این بسیار ولسولی است که شاید به پنج سال 6 سال میشه که مثلا والی شاید نداده باشه روی مولسولی ما گفتن که مثلا در سالی شرک دو سال میشه بیشتر از دو سال میشه یک مدیر اجرایی سرپرست است اینی مثلا حکمداری چی میشه مثلا حکمداری مثلا در دا بسیار ادارات ما عمال ارگانات لقضای فعال نیست اونا مرکز است در حال که یک, یک سرباز ده هزار ماش میگره به خط اول جنگ است یک قاضی یک تا یک لک و پینجا هزار رئیس محکمه اولسوالی معاش میگره او حاضر نیست در مرکز اولسوالی که اونجا قماندانی هم هسته امنیت ملی هم است. برای وظیفه اجرا کنه وقتی دیاگولوس ولی حاکمیت قانون نباشه این مردم دو کجا مراجعه کنن بعد بعد برای اون افراد مسلح غیر مسلم مراجعه کنن بعد برای اون به طالب مراجعه کنن دیگه دیگه بس برمیگرده حاکمیت و حکومت داره به دست همه افراد دیگه یعنی افراد از ولسوالیا وظیفه دارن اما به خود شهر به خود شهر هستن یقینا ماهاشان میگیرن ماهاشان میگیرن ها انتقال دادن مو چی ده مرکز بر... آیا از یک ولسوالی که یک نفر دوادش باشه بعد چقدر رور تیک کنه چقدر مصرف کنه بیای که موها در مرکز شهر دعوا کنه کسی نمیه یقینا نمیه بنا به فساد مشکلات های دیگه هم که وجود داره انا وقت در یک گلسولی تنها ارگان ادلی و قضایی فعال نباشه دیگه بخشا فعال نباشه چطور شما میتونید نظر حکومت داری خوب صحبت کنید در چنین یک مثال رو بعد چه کدام ولسوالی ها میتونید شما بزنین؟ ما مثال بزنین چنین مثالی که کارمند خود ولسوالی با خود شهر باشه ما ماش ما خورم بگیره اینجا وظیفه شما 400 شرط بیشتری حالا سوال این وضعیت است دلیل از این ها چیه که نمیرم. دلیل از این هست که هیچ دلیل بوده, بوده نمیتونه تو وقتی تحاد میکنی که من مهموری یا قاضی یا سرانوالی یا کارمند فلان اولسوالی میره به دولت میگه که من نمیگه تحاد میکنم وزیفه خال میکنم یک لکه پنجاه هزار یک لکه مهاشم میگیرم پول کم نیست دیگه وقتی که نهان باشه جنگ باشه چرا سرباز ها از شهروند این وطن نیست خونی اول خونی قاضی خونی سرانوار خونی کارمند داره از خونی یک سرباز بهتر است در حال که مرکز رسولی هم هست این هم عدم تعهد است عدم کنترل است نظارت درست نمیشه این یعنی ما ایتو که مدیر معارف یک گلسوالی شش ماه در مرکز گذار کرده شما یک مدیر گلسوالی در شش ماه مرکز باشه چطور ب... آگاهی شاش از وضعیت معارف از وضعیت مکاتب این ای, ای وضعیت است که امی داریم که رئیس های اداره دو ماسم ها در ایرات در کابل سفره کردن یعنی کل وضعیت است که از, از لحاظ حکومت داری ولی فرصت های زیاد وجود داره که دولت بخواه استفاده کنه گفتیم این همین نسل جوانه تحصیل کرده این همین یک پروسه این همین پروسه, پروسه که فیلن شده شدت ببخشه کمی روند شفاف کنه که هر کس به اساس لیاقت و شایستگی خود بیاید جالب است که, جالب که مثلا جالب است که یک آدم میآید مثلا رئیس محکمه فلان هست. یک لکه است 150000 معاش هم میگیره نمیره در ولسوالی این در جفای است هم دولت هم با مردم به شهر زندگی, می شار زندگی میکنه به شهر زندگی میکنه معاش خود هم میگیره کل امتیازات هم میگیره ولی نمیره که می در کنار ازي مسایل که حالا حکومتداری خوب چنان تعریف نداره در ولایت غور و پروژه های زیربنایی این ولایت هست که بتانه وضعیت عمومی از این ولایت رو تغییر بده او پروژه های زیربنایی اگر نام چی هست کار شده نشده من بیشتر گفتم که ما 847 تا مکتب داریم که از این جمله از او دو 612 با وزید تمر نداره هنوز تمر نداره حتی خیمه هم نداره 24 با بابیوزی هم تحت یا نیمه کاره که از سالهای گذشته است تکمیل نشد تکمیل نشد ده این وضعیت معرف است که این حتی یک مکتبون در غور امار نمیشه جالب است خیلی برگوستند یک ولایت یک مکتب امار نشد شما ببینید بخش مهم دیگه سرک های غور است سرک خودشان سرک مرکزی که اراد غور غور کابل ای از خواست سالهای مردم بوده متاسفن همچنان است بخش دیگه ای پروژه بند برق پوزرش است که یک از خواسته های مهم بوده حتی وقتی که من شاگرد مکتب بودم که رئیس جمهور در سال 1383 سفر کرد غور گفت که ما دو سال سال بعد بیایم که غور شاهد برق باشه ولی هم که برق نیست این پروژه قرار بود که دولت تا 5 ای سال ایر ایر ایمار کنه و سالانه سه میلیون دلار به از اینه به ولی دو سال میشه سفری میشه اتا چند وقت پیش از بهار تا چند وقت پیشی توقفت فوت زی ولی امیر روان نگیدم پیدا کنه به ده سال دیگه میگه مار نمیشه دیگه در عرصه بازدازی متاسفانه است سرک های ولسولی ما بسیار وضعیتی بعد داره رفت آمد سرک کابل هرات غور همی مکتبای ما بیشتر هشتاد فزادش تعمیر نداره دیگه اینی اینی وضعیت حکومت است دیگه خصوصا از این سال خیلی عرصه بازسازی در ولایت خود نگران کردن است مشکل در برابر همین پروژه های کلان زیربنای چی هست که پیش نمیره بی‌توجهی حکومت مرکزی ها یا نه مدیریت ضعیف داریم بی توجهی باشه بی‌توجهی باشه شاید برخورد های سیاسی باشه سلیقه‌ای باشه منطقی باشه اگر هیچ هیچ بانه هی دیگه وجود نداره دیگه شما ببینید همین سرک که از ایراد میره تا دا غور چقدر خوبی ها داره بند سلما در این مسیر است بند پوزلیش قرار امار شده این مسیر است مدن مرمر در اولسولی مدن نمک در اولسولی شرک مدن آهان اجی یک در اولسولی در بامیان منار جام بوت بامیان شهر قلقله بندی امیر همه خوبی های اکس در این مسیر وجود داره که زیم نزدیکی نزدیک است زیم نیزی سرسبز است زیم نزدیک که شما وقتی از کابل به از طریق از ایراد دو کابل برین یک هزار چند ست کلومتر باید ولی اگر از این مسیر برین هفت یا کلومتر زیاد نیست هم امنیت خوب هست، هم هم آب آوایش خوب هست، هم از هر لازم نزدیکیش خوب هست با وجود که بارهای کرده بارهایی که مثلا این معرومیت و مشکلات پنج ولایت در باوست این باوسته است باعث که تنها ما اعتراض نکرده این مرود به هرات است 200 کیلومترش تا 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 درشت مربوط به هرات است این مرود به غور هست مربوط به بامیان هست مرود به دایکندی هست حتی مرود به میدان وردک هست حداقل 100 100 کیلومتر مربوط به میدان وردک است مربوط به کابل هست پنج ولایت اخ... پیشرفت و ترقیش اینمی فقر و مرمیتش به می باوسته که داره این باشند های پنج ولایت مثل چون در اخیر برنامه قرار دارین شما بارها اعتراض کردین بارها صدای خود بلند کردین بارها صدای مردم محروم غرور به گوش حکومت مرکزی رساندین کسایی هستند که مانع از این فعالیت شما شده باشند خوب یقینا مشکلات وجود داره ولی ما هیچ وقت به خاطر مردم ما با این مشکلات صرف فرود همه مشکلات و تهدیدات و چالش‌ها رو پذیرفتیم ولی مشکل در در, در دروني ځې حکومت نيسته کې هر کس وزيراس هر کس دراسه دولت مرکزی قرار وره هم از لحاظي سياسي هم از لحاظي اقتصادي هم از لحاظي اجتماعي بیشتر به جای توجه میکنه که مورد به خودش باشه از لحاظ قومی منطقوی یا ایزبی هر گوری باشه یعنی یعنی میخوام این اشاره کنم حرفی می که وقتی کسی بیا رئیس اگه داره تعیین بکنه وقتی کسی بیا که نفوذ داشته باشه در اداره محلی 100 درصد مانع کار شما هم میشه 100 ما بارها در مورد امی در مورد خیلی از ادارات دادخواهی کردیم سند رای کردیم کنفرانس دادیم بالاخره تلاش کردیم بازم مانع شدن مانی چی هست که مثلا به شدت مار به چالش کشیده ای بیشتر هم که مثلا چون ادارات یک مشکل در افغانستان در کل هست در غور هم هست که مثلا شما وقتی یک رئیس اداره فاسد است ناتوان است او رو زیر فشار بدین او اتومات خور با واسطه یک طایفه میکنه با یک منطقه میکنه این انگیزه ای و به خاطر از اینکه انفساد ناتوانی خود بالاخره خلاص خوره و این یک بحث منطقه قوی میکنه با چالش بسیار کلان باز طرف رو بوده زمین از شما دیدین در این اواخر امی در این اواخر دیدین که مثلا روی مسئله یک قصب زمین از طرف یک سناتور مثلا ما چنین گزارش دادیم تا سرحد جلب ما در پلیس کشانده شد اینی چالش های هست دیگه مثلا در نمیخواین مشکلات باستا پیدا قطعا ما مشکلی داریم که داریم که بسیار از افراد نمیخواین در غور که صدای مردم باید در دولت مرکزی و به جامعه جوانه رسانده شود اینا میخواین که باید فساد ناامنی قانون شکنی جنایت خشونت هر چی که اتفاق میفته که چی از مقامات دولتی چی از قدرت منده باید میگن پوشیده باشه و وضعیت اینو قسم که هست باید پیش بره خیلی کوتاه پیام شما میخوام آخرین صحبت شما رو خیلی کوتاه خب پیام ما هست که به دولت مرکزی به رهبران حکومت مرکزی است که مردم خانه تغییر هستند مردم از حاکمیت قانون حمایت میکنن از سال حمایت میکنن از امنیت حمایت میکنن از همه چیز حمایت میکنن مطمئن باشین که اگر نه قدمای خوبی برای بازسازی و امنیت و صلح حکومت بردارن مردم پشت سرشان هست یک ما خان هستیم که قور بیشتر از بی توجهی و بی دولت قرار نداشته باشه ممنون از شما تشکر از در آغاز روز آمدید لورنودونکو پلانډو شیبو کې به مونږ د هلمند پر امنیتي وضعیت هم بحث ولرو خو مخکې ترغی چې بس حکومت ورسپانل ولو د کابل چاپ تازه ورسپانې مونږ تر رسیدلی ګورو چې په ورسپانو کې کوم مطالبه ته کتنا شوی یا مطلب چې دلته لیکل شوی دی لمرانه خبر چې په ورسپانې کې دی د سرنوش ورسپانې په لومړي مخ کې لیکل شوی دی مسلمانې اروین نړیواله ټولنه په کندوز کې د ملکی وګړو دی د وژل کېدو ننداره کوي مشرانو جرګې پر نړیوالې ټولنې سختانه وکړه چې په کندوز کې اواز د بيګونا خلکو او ماشومانو د وژل کېدو ننداره کوي او د کوم معاملې ګام تراکې نه لیدل کېږي د جرګې مشر عبدالحادي مسلمیار په عمومي غونډه کې ویل نړیوالې ټولنې افغانستان فری خې چې د گاونډیو او د سیمو هیوادونو د شومو مخ خوخ کار شي همدا لامل دی هم چې په کندوز کې د ماشومان او جسادونو په کوچو کې پراته دي د ایوي چې د دې ناورین پروران دڅوک راګنه نه پورته کوي او نوې هم د مخنیوي لپاره کوم ګام اخیستل کیږي همدارس په دې ورځ باندې کې لکل شوي دي د کشمیر لا موضوع سره د افغانستان تړل د پاکستاني یابتی جګړه په داګه کوي د افغانستان د ملي امنیت شورا وايي د افغانستان له سولې سره د کشمیر د مسلې تړل د دې خودنه کوي چې پاکستان له هم په افغانستان کې د یابتی جګړې پردوا باور لري د ملي امنیت څोरा د سرګندون په 10 کال کې کړي چې د کشمیر په اړه د پاکستان د لومړی وزیر نواز شریف او استاذي سناتور مشاهید حسین سعید امریکا ته د سفر پر مهال په داګه کړی و څو پرې چې د کشمیر مسله حل نشي د افغانستان 16 16 نه هوارېږي همدارس په دې وروستیو ورځو باندې لیکل شوې دي حزب اسلامی وايي امریکا د ناس د ناسمو لاس واهونو ناکامه تجربه نه تکراروي حزب اسلامی په بروکسل کې د امریکا د بهرنی چارو وزیر د سرګندونو په خبرګون کې چې ګلبدین حکومتيار دی, دی افغانستان او بدنامت سیرګنلوا وايي چې امریکا د لاس سرګندونو او اقداماتو ډاده وکړي چې د جګړې د دوام لامل ګرځي حزب اسلامی وايي ځانګړی خاې په دې کې روساویچه د سولې خبري اته ری د دو دوه تر قومیت او امرلاندې نه دي په دې رسمنیکي بیا هم نور مطلب چې خبر شوې دي قهرمان وای د هلمند په امنیتی وضعیت کې بات تر یوي او نه پوره مثبت بدلون راشي په هلمند کې د جګړې د مهارولو پرتیفي مسول وای چې دی ویو نه په اوږدو کې په امنیتی وضعیت کې مثبت بدلون راشي ځکه طالبانو ته تا د رانا مرګ ژوب لا وختیدا تیول سجرګي غړي او د هلمند دي جاګړې دي مهارول او پراتیفي مسول عبدالجبر قهرمان دي تلي په اتلاسمه په مرکز له کارګاكي خبري اعلان ته ویلي چې په هلمند کې نور وسلول طالبان له ماتي سره مخ دي همدارس پدی ورسپانې کبل مطلب هم خبر شوای دی چې مشران او جرګي درې وزیران نيسته جواب کړل د افغانان مشران او جرګي یک شنبه په ورځ د عدالتیا د کار او ټولنیزو شهادت او مالولینو چارو وزیران خپل عمومی غونډه توري بللیو دوی د جرګي د غړو له سختو پختونو سره مخ شول ته مشران او جرګي زینو غړو ویل چې پادلي وزارت کې په سلګونو سیاسي ګوندونو ثبت او د فعالیت جوازو نه تر لاسه کړي خو په دوی کې داسې ګوندونه هم شته چې په بش پړتګي قومي او سمتی پړنه لري ام د دې ورځپانې په پا لومړني مخ کې به عمل مطلب خبر شوې دی په روزګان کې د لارو باندې دوه لامل د خوراکي او نورو توکو به لوري شي دی روزګان ولایت مدني فلان له مرکزی حکومت غوړي چې دغه ولایت تجيدي پاملرنه وکړي د روزګان کشمیر مدني فلان او پارون ویلي چې په بانديونی ما میاشت کیږي چې د روزګان کندهار لوی لار د ترافیک پر مخ تړلې او په دغه ولایت کې دی خوراکي او غیر خوراکي ټوکوبایل ورډی شي دوی وايي په یاد ولایت کې پر دې سربیره د خوراکي او غیر خوراکي ټوکوبایل ور ورډی شي ورسره واصله والو طالبان مخابراتي شبکي هم باندې کړی دي په دوا هماهکه ګورچ کومه مطلب خپاره شوې ده په دوا هماهکه هم یو مطلب چقور شوې ده ولسمشر وای مخالفینو په ورستي بریدون سره غوختل دی بروکسل غونډه اغه ځمناکړي ولسمشر اشرف غنی وای واصلهوالو مخالفینو په خپل ورستي بریدون سره غوختل شي د بروکسل غونډه له حزب سره د سولې تړون او د هند مرستې تر سیوري لاندې راولي او دا هرڅ به ارزښت وخی ولسمشر په وروما وختام دی ویډیوې پیغام لاله لري په هیات کې د ورستي په خو او پر مختګونو 파ډه واینا وکړه په ورستي مخه مطلب نشته دي خبرونه نه دي ښار شوي تر څنګه په نورو رسپان کې هم بینی مطلب شته دي په 200 رسپان په 200 رسپان کې ام ترریره پرماتاله تکرارېږي د مشرانو جرګی چپرون وزیران استجواب کړیو همدار زقوندوس په جګړه باندې چدي خبرګونه نه کوله اوس لاندې د مکو ترغیب وروسته څنګه میچادونه کړې د هلمند پروازیت باندې baseX لوپ څومره پاتې مدکه کی کې د هلمند پر وضعیت کې هیڅ کوم بدلون نه دی راغلی د دې پر ځای چې بهتري راشي وضعیت ورسره بل خرابېږي د لایل سې دیوال حکومت حالت سم د زړلکه مې عملیات نه کوي تر څو پره جګړه حداقل ک خلاصې کې نه یو څه مهار شي تاسو ګورئ چې د عام خلکو تر څنګ زمونږ افغان مليتۍ ځواکونه هم قرباني ورکې شپوره حالت جګړې دی لایل سې دی خالتا همغه مول سودا چې ولسم شر بيګا په خپل خبرو کې ادونو کړل چې پزینوسي مو کې غیري مسلکی کا آسان مقرر شي وي دي همداده چې جګړه دي دوام لامل شوی ک نور هم څه شتري راسره را په استوديو کې پولیسي جرګه کې د هلمند خلک احساس یې اغلی نسمانیا زیاته تر اغلسري سره فخر شو سې ژوند دی د هلمند جګړه والی ورستر بلې وګدي کې دلایل څه دي بسم الله الرحمن الرحیم صلی علی سرک سلامونه منی جنیتاست تا ټولې دونکو ورې دونکو تقبل سلامونه کې لیوړاندې کوپدایې جوړ روخ خوشاله اوسې هل باندې جګړه واقع دی روست مرسته یو در دا وره جګړه د چې ار لحظه هر دقار کړای مشته هلمند د حالات خبر اخلو واقع نور مشتنه او سلا پاتې د نم نور مرتمغ ز پاتې دي مش د خلکو <applause> چې او مر د خلکو غاو غاو مر د خلکو غالمغال او مر هغه خلکو چې د حکومت هر راي ور کړ د حکومت مشروعيت ور کوي دغه خلکو اوزونه و ور چې مشهغه خلکو ولی اوزي لشکره ګا فقط لشکره ګم ټول صحی د لاس اوتلی یو محدود چارچو چارایانه موجره که سانو چوپول سولیانو که متاست اوس یعنی واقعا موږ دومره خسته کړیو کوی اوس و جوړ خو بیا به خلګوی چې د بی غیرتی ده یعنی چا تا واس پورته کوچا تا ووی وضعیت دومره خراب دی د هلمند ولایت کې تاسو معلومیږي چې جګړې دونا اوج نیولې یا ورته دومره شدید جګړې چې یعنی باور کیږي چې نور بنه ولایتي نه په ولوسي نه په خلګي سبات ای بیا یو لرزره چې ارمېست یاورس اره د قداقې د قبد د جګړې حالات تغییر کړي هغه نیاز استاسو تحلیل استاسو فکر څه خیچه د هلمنجا كلاوالين او لشکره د ټولولو سوال تقریبا هلمن ټولې سیمې د طالبانو په لاس کې دی پاتې د لشکره شعر دغه شګرګا شارت تاسو معلومیږي د څالو رار خو د پنزو اړ خو څه خدما سره حالت کړي او مخدبوله د بوله د خوڅخه د مختر کله د خو د سرګو در خوڅخه د بابا جی د ساهو ته پرای پروند د بابا جی خاتم مات سوې دی د <applause> بابا جی او د بشران سپینې کوټي چې دا واقعا وضعیت دومره تنکړی خراب کړي دا چې جګړه نه به هر کیږي دا حکومت دلت انډیوالي کوي <applause> ټول حکومت خپل پاندیوالي اخته دی و که تاسو ویني موږ وینو چې جګړه په هلمند کې ولې نه مار کولی وردوستا لیواوستا کمانډانيستا نظمیامسته پوچي شي بوختی تپن <applause> په جګړه به بوختی ولې دا جګړه نه هر کیږي د خپل ملون لاري تاسو چې همکاري دي, دي ورسره در صرف د خپل دروازي ساتل دي, دي په هلمند کې نور ټول هلمند فقط تاسو ولې د مش مشتیاوریر شدید جنګ خطر هم ده او چې ګل جنرال د ناتو د قوه او مشر هلمنتوله لري او هغه مخکې تر دې چې هلمنت تللی کندوست تللی ولې هي تکله کندوست شهر نسني ولایت طالبان چې په مجرده راو وتی دوه درې موراز طالبانو کندوزونیو ايني خبرې په کندوست کې کړې ايني خبرې په هلمن کې مکړه دا چې وزیر دفاع سره او دو سره او داغه په باده جګړه ډیره او چرته رسیدلې ده چې دا یو شدید زنګ خطر دی ا تا ویل کی چې بعد شاریان وای چې شائد حکومت لاشکرګا انتقال کی یا غریشته یا بل شائد تبلیغي جنگ خو مشکله د حکومت خداد حکومت د خپل انډيوالي پریج دی کما سولین التا نتیجه نور کی مر ما سولین دی وروسته کومه <applause> سولین نتیجه ورکې یان دی والا نو ته دی پیسې نو ورکې یال ته دی ناستې تاسو ویني چې په دې څورځو کې شورای امنیت یو دوه کسان چې یو عبدالرحمن ځانی واسطه یو وقرمن جبر وقام عبدالرحمن ځان جګړه کړې په جګکه ستړې دي د د قومندانان ستړې دي چې موږ وینو ټول جنګ ماغه خلګو پولیسو دا کوي خو دا دوی دا که څه نهسته په باندې باندې پیسې ملون ملون پیسې ورته ورکول کیږي هم پیسې د ماينځي هم ځان نه مহর کیږي زه نه پېژم چې دا څانډي والی روانه ده من ایس د هلمند وکیلانو حکومت تروسه مو شهر څخه لیز لیکري دي خصوصا شروزو چې وو غواړو چې د شورا امنیت سره بحث چې وو غواړو رئیس جمهوریت چې وو غواړو تر اوسه هغه په دې فکر کې نه موس... دی چې یعنی مشتد وکاله وکیلانو ارزښت <تصفح> کوي او مګر دوی خپل پاندي والی اخته دي اندي والی مو نتیجه نه ورکوي کوشش وکړي چې د هلمند هل جګړه <تصفح> راکړي که واقعا تاسو غواړئ هلمند رامسي هلمند خلګوسا یې پیدا کړي تاسو وینئ د لشکربا په شار کې د میدان وايي چې توپ نصب کړي دی بلې د لشکربا پر درایي باندې لشکربا دروازه بند نصب نس... توپ نصب کړئ د دې خو دوی توپونه فیري بدون د دې چې شدید قوی کورکی او خیال ته په ماغزای کې چې واقعا کم یعنی چې دوی وایي چې د توپونو نتیجه ورکي وسې به په زرغاو Taliban وجلو او وغوې د اخوت خران دي تو غندې پر شار فیري کی... چې پرونی هم شاهد دي چې د ولایت مخته چو وی ای پی جاده د پاغي کې یو تو غندې لګېدلې د شهر پر سیمو کې تو غنديانې راندي فيري د دي خوارند تو په نه د خوارندي تو غندې او په کانو د شهر لته ډېر خلک خیلمند چې نه چاروا کې وایي چې خصوصا په ځای جاگ... د په هلمند کې جګړه د ماهار او پرتیفي مسول خلک قهرمان وایي چې طالبان ما ته خړلې ده اوس په هلمند کې كي... مونږ شاید پیامیاشت یا هم دغه کم وکول شو چې په هلمند په حالت کې تغییر ول واقعا طالبان ما ته پړلې نه هان من هغه قهرمان خبرې دي تاسو په د ژورنالستز ما څه په شته نه کوي قرهمن راو غړي کوم اساسه ما ته خوڑل د به تور دلال تاسو ته تشاریکی ولی رئیس جمهور دی لازم غړي هلمن تیاستې کوشش کوي د پاموجودیت چې هلمند امن کی او د ت پیسې ورکی امکانات ورکی دی به تاسو راو غوړی پښتنې زموږ سره تاسو کوم لای چې د د جنگ جګړې چې د کړې د معلوماته تاسو ته درکم په دې خطر چې کړه هلمنديان او تورسي تو امو خلکو ته هغه شایسته دقیق معلومات درکی چا یا د جګړه واقع طالبان رمسی وی دي کیا سیدي د هلمند جنگ قوی ترین جنگ دی هغه تنا د هلمند جنگ نه دی هغه د ټوله زیاتره نړي جنگ د افغانانستان په مقابل کړي واقعا بیا معفرين په هغه نظامیانو د هلمند په قوتونو په نظامی قوتونو چې آل تمسول کسان دي آلټا جنگيږي او دا جهالاشکارګا شرام نه لکې تاسو وګوري کندوس کې او گر چې آلټا نوري ولسوالۍ د حکومت په لاس کې دي خو لاشکارګا بارکست زیاتره ولسوالۍ د طالبان څومره ولسوالۍ په ټولي زتوګه چې هتا ولسوالۍ وعده نه قومانداني د ټوله مخالفینو په لاس که کومې سم دی چې به خې سقوط وي زیاتره د هلمند تقریبا ډیر فیصد دی زیاتره فیصد دی یعنی دوه ثلثي د طالبانو په لاس کې ده کله یو ثلث کې د حکومت حکومت خپته د لشکربا د شارت قمعسوس کوي د هلمند جنگ ساده جنگ نه دی هغه ډیر قوي او په زیات کچا قوي جنگ دی التچې دغه زموږنی ځای میان جنګیږي واقع ده د دوه بینه تر باید د احترام پر سترګو کتلسی او ور رازموږه لته دومره شهیدان مړي لرو نه تنا چې په دوه کيلرو په ملکي خلکو کې لرو په عام خلکو کې لرو یعنی باور کوي په ولسوالیو کې نور د خلکو ژوند اسافه دیرو زینو کې ویل کیږي خصوصا د هلمند جګړه یو حالت د مخدره تو کو د قاچاق موجوده چې د جګړې توده کړي بل خو په زینو مقرره کې د وکیلانو لاس لرني خلک یادوي <applause> دا څو خېدې دي خبروت سندې د دې دوه خبرو تخالې نه دي او تاسو یې وینئ چې دا تاثیرات دا شاید وکیلانو اوسې خو مهم مرخي حکومت دی د حکومت د وکیلانو نامشروغ او شنو تولې دی اغه واغه احترام قایلیجه ول ولوسی جرګه دا تاسو وګورئ په کمیسونو کې رئیسانو ټول د وزیرانو سره مامملی کړی دي اته وزیر صاحبون هیڅ احترام پرلمان ته نه قایلیږي ایلات چی شي د ایلات دای چی رئیس ته کمیسون را وزیر را غوړي خپل پکور کې کمیسون سره دایر کړی چې شاهیدیت واخله دا هیته دای تمنن ورکې چې تار څه کويکه خو څو نفر مقرر ک شاهیدیت کولا زتا استیزانکم د تر ټوله حیتی ادارې په شمول دا ټول هغه فشارونه دي چې اتز مش پرلمان هم تر سوال لاندې تللی دی او مش ویلې سو محدود وکیلانو دا کارونه کوي خو مونته وکیلانو یا ديږي مثلا کله په الهلمان کې وکیلانو دا کار کوي وکیل کوي سیدی بالکل په دې چې د وکیلانو زیاتره یع فامیلونې قماندانان وي آزاد فامیلون ولې هغه خپل قماندانان په من بعضی په مناطق کې او په بل اخر دغه دولسوالی قماندانیان دوی ته په میراث پاتې شوی دي دا مساله زه فکر کوم چې د خبرو تخلاصه نه ده خو حکومت په دې کې تر دې ټولو تر وکیلانو مو حکومت ګرام دی وکمات باید هغه کسان چې هلتیا از مورسیو دی هلتیا نتیجه نه ورکړي او غتش د خلی جنګ کوي د عمل جنګ نه لري هغه فقط میډیا وی تازه کوي او رنگینه کوي او په میډیا کې او دوا هغه کسانو ته نور ترجیح ورنکړي دې اشخاص او تغییر او تبديل هلمند لپاره نوې والي درولې نوې امن اقماندانی ولې چې تاغییر فکر راوسته آیا دې اشخاص او تغییر او تبديل جګړه تکامل ورکولې شي زه فکر کوم چې اټکلنه هل وان کداه صوم ولید ز شاهدهم و ماتم ولید ز شاهدهم قمنده ز شاهده ما چې تغییر او تبديل د نه غوړو خراب دي د نه غوړو خراب دي د نه غوړو بس کم یاو شه دي خو مشکل ز مشخه په ل په مشک یم دي مشکل دا دی چې حکومت باید د دغه ولسم مشروع خواستو ته هغه اونې کې ترجمه ورنه کوي او دغه سیستم ټول د حکومت د په استلاح خپل په لاس کې ونځي چې بعد وخت أنا حکومت هم ظهور لري نو دغه کس څنګه په حکومت کې دینه مشروعیت لري کآهم خلک چې په جګړه کې دي او تاسې د مخه پارلمان یو ور پارلمان هم د دې چې مبرینه دی حکومت هم د دې چې عامو لسم بازي زور وکا نستا په حکومت فشارونه راوړي حکومت د فشارو له عمله تاسې ویني خاص خاص وظایف غوته ورکي هو زه فکر کوم چې مهمه خبره دا ده چې تغییر او تبديل مشکل نه علي ا تل تمجلوه وی لرو تل تمش قلیورده اوس فعلا دو قلیورده قومندان قهرمان صیب سره ولاري نوې قومندان قهرمان صیب دزان سره بويتي یعنی <applause> کبه تغیر او تبديل کوي خو باید وس هلمن تور مها وروي پدې چې موږ ډيره غټه قلو ردل وروه تل ډيره غټه لواگانې لرو سرادي قوتونه لرو ماګر ولي لا د لشکربا يا ولا لشکربر په پا اصطلاح پارمیش نه پات کیږي نور هلبن خو پور کېستو <applause> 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 واځو خو ټول سټکنور بل دی په هاره منطقه کې مړي دي په هر ځای کې مړي دي عام خلک دي بي ځای سوي دي خلک بي کور سوي دي په ستلاده زموږي زمینداری د ماينځتلې مالو مالداري د ماينځتلې دا هغه مشکلات چې خلکو ته موجود دي واقعان چي هر هر انسان کا وجدان ولري کا فکر ولري یعنی هغه به یو غړی امهرام پات نه شي تاسو منهیست په پارلمان دی وکیل چې تاسو د هلمند د سازیتو پر غاړه لري سهر څنګه د ولسی جګی نور وکیلان ته هلمند جګړې د کنټرول یا د ماهر د فارص تر حکومت تلري سره کوم کې دله شی چې هلمند جګړه په حکومت فرق کوي و حکومت هر سوق چې زور وکي هغه ته ترجمه ور کوي حکومت هر سوق چې توپک ولري توپکان ولري غیر مسوله غو ته ترجمه ور کوي کني مې نه یست وکیل هاځما چې پشتونه کړدا هاځما واځي اوریدلای دی چې دغه نتيجې منفي دغه کار د م تکرار و مخه یزما واځي اوریدلې اغه ته توجه کړی چې نه دا کړی فقحت او فقحت اوسم حکومت د محدود کسانو په لاس کې دی په هر کمه یو تو محدود کسان نه چې د رئیس جمهور بیزتی کې بیابې کې فقټن جوالیکي هغه یې غوړي چې هلمن ارامسي رئیس جمهور باید متوجه سم تاسو په نظر باندې څوبایته وشي دولت سو کې تر څو د هلمن ماهر شي ماهر پڅ کې دی حکومت باید خپل پولیس په وخت او زمان تجهیز او یکمل کې چې بيچرهګان شاید نه دی ترې دی اوس فعلاً دومره ستړي دي د مشکو پولیسو پولیس. او निजामيان alternator امنيتي militancy ویني په ځان کې اخته د اردو په ځان کې اخته د پولیس یعنی څوکاله چې دغه ستړي قوتونه دي چې نور او سیلانه لري د واتو راز رئیس شدید جنگ روان دي یو پولیس مده یوې لحظې لپاره یا اردو یا خوب نه دی کړی آیا دغه ستړي قوتونه کولای سي دغه مشکل حل کړي و حکومت باید جرت جره البته تازه دغه قوتونه واستي تجهیز او اكمالاتو سره او هوايي په استلاغه هوايي بمباري چې دوی کوي هغه باید ډيري دقیقي ملکي خلک باید پکشي کې تلف نشي مڅاندتهونه چې وسپيلن فيريجي دوی کې باید ډيره ساسي کور کې باید وخص دلسي شدا ده مخالګه پر کورو باندې دغه خلک چې دغه رئيس جمهوريت راي ورکړه خو سيد کم یو کې په کم توپ کې په ضرورت طالب و اوجلس غير دي چې ملکي خلق تلف چی خو طالبان هم ماین عکس العمل کوي د چکلا د پروګرام د راند ټوپو هغه یې عین توغندی پرشار باندې قرباني شي د دی خو م خلګم خل قرباني کیږي د اخوم وکمات بیت خپل پولیس و مورال و او مورال او چاتکی اغه قطعات شپجان کې جنگیږي اغه تا په مکافات ورکي هاغه کسان چې واقعا نغوري مشکل جوړي اغه ولایت د بحران سره مخ کې اغه باید مجازات کې چنين دا اصل هیڅ په نظر کې نه نیول کېږي فقط هر څوک چې شورا یې امنيت نژدي اوغه ته باید ترفیع ورکول او تر څوک چې وزیر داخليت نژدي اوغه ته باید ترفیع ورکول شي یا هر څوک چې په اردو کې په وزارت دفاع ته نژدي اوغه ته هغه کسان چې ورکان حق حق درته نه رسېږي وخت چې ستا پولیس په ساتو جنگیږي په افټو جنگیږي دودي نه ورته رسېږي بیا هم په قوي مورال ځنګ کوي ته کومکافتکا په ملیونورو په دلت د شورا امنیت څورل کیږي دا پولیسو تا ورکول کیږي تاسو معلومات لري دغه په ملیونورو په شورا امنیت لمن دي څو راته فاته ولادتس ولې د په استلایسا بول کتاب نه کیږي زه فکر کوم دغه ټول مشکلات چیم هوا زده چې مشکل ال کې د نور مشکل وري واسو دي چې مشکل ال کې دوی نو ک کومندان په منطقه کې نتیجې نو ورکی لریکه هاجه دي چې تبله متارکه قوايتر څنګه جوړي ک قلو رد دي نتیجې نو ورکی لریکه نو اچته ديته د چته غیر مسول کس هسته یا پرغه یعقم کوي او هغه غیر مسول کسان چې دوی هستي هغه بعضی نتیجه ور کړی ده پس عبدالرحمن جان کومندان د ټول جان کې همدی ولر دي ده کومندان د چکه خنوبيای واسطه بیا واخله مسولیت ورکه قانوني چوکاتې ورکو داسې بدبختی چې انډي وال انډي وال بعضی چې تزماندی وال د پیسې واخله ورسده جنمار هغه بیاخه د خبرو جنم څو مر طلافات بود دمر جګړه کا مخالکو پولیسو تا وختي د بل حکومت سره تاسف احساس وکي چې مش د وزارت دفاع ترخه مخلو شپېته فیصد د افغانستان تلفات په هلوان کړي شپېته فیصد ام ام خلک دي ام ملکی کسان دي ام طالبان بلې دا ټولې حسابل کېږي چې لمن جاګري څو تأثیرات په اقتصادي او په معرفه په نور وختو کې د معرفت دروازې د لشکرهګا په شאר کې محدودیا په ګرځ کول وسوالې کې محدودیا په تاسو وې دي په دروازې د معرفت ټولې تړلسي وې دي محدودې په یو څه یو کې محدودیا په تاسو وې دي معرفت اصلا په ډېر او دا, دا اوس فعل شاګردان زیات توغندي فیرېږي د کمله آرام او صاحب ولتدار شوي اول خو مشکلاتي امنیتی دي دوم دا چې دروازې ټولې د معرفت تړل سولې ام بل پوشار کې هغه څه چې باید تللی ساته برق او برق نشته هغه څه باید ووایو بڼسته قیمتي اوچته رسیدلې ده خیل غیران دي چې څوکي آیا د هلمند څولارسي کمی خوته ولارسي هلمند او نور ولایتو څخه ډیر لري پروت دی د کابل څخه څغاتونه لار ده د کندهار څخه د لارم نام لدی بعضی وخت بعضی دوستان زنګ موشته وای چې موش به کوشش وکړي کندار ته پيوم شو فکر وکړ کدلته په توغندي او په یوغه ختایي مرمې مړکیږي چې بلاره جو کې تا کېږي مشكلات ترته جوړې چې قرباني کېږي بیا فکر وکي یعنی دونې ولادت خراب دي اوس یعنی په ټول برخه تکنيشه و اقتصادي معرفت اقتصاد دومره زیاته ضربه خوڑلې ده څنګه همکاریا غوښان سره چې بي ځای شي د اوس خجمی موسم هم را ورسېدې د دولت له خوا دوی سره همکاري شي وي دا او پر استقرار کمیټه ته شخصن ځت للی مشایده استقرار کمیټه زموږ آواز واوري او دوی هم تایید کړي موشته اراده قمیر قم زين اخست 2 ملیون 32 افغانی 32 لشکری شهر ته 2 مواد 32 چز دقیق رقم د غول رمز چون وخت کم دی ماته تکول سوې چې دوه غون ارقام مواد استول سی ودي بعض تر رسیدلی دي بعض ته د جنگ جګړې د کباله نه دی رسیدلی شاید هغه بعض وخت حق مقدار ته نه رسیدلی خوبیا مو مهيله و رزودا د چا بسنه نه کوي په د خاطر چې حکومتي چارواکي هلی ځلې کوي ځامت بوسي شاید هغه د شاوخوا څه امکانات تر برابر کی سمو هيله و رزودا د چ دوی د غلط مهار کی او کولی شي چې دغه فیصدي چې هستي د ډیر کم د بسنه نه کوي د خلکو مشکلات نه حلای تاسې وګورئ په باوجود چې دونه زخمیان وځدي چې निजामيان مستړي دي د غسی مو ډاکتران هم مستړي دي هر اغړای په شپخانو کې بستر زخمیان دی شهیدان دی مړي دي دا مسائل دا چې دوی دا ډاکټران دا د دا هلمنور تر رسیدګي کوي زه فکر کوم دا غیر د قرمانا دي چې اره د قاره لازه یو شهید یو مړي یو شهید یو زخمي سره دوی مواجې کیږي او بیا دغه تداوي کیږي اوس دولت سوای چې دغه طالبان همال ته قانون دی په خواڅ خته چیز کیږي چې دوی عمل ته دغه بيغه مجګړه کې کډې پولو نه راوړي دلته د دلت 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 هلمن ډیر کټ لوی سرحد لري د پاکستان سره د نمروز دلاري د ایران سره چې دا سرحد بندي هي هغه هیڅ مو سرحدي قوتونه نه لرو رفته امر ډیر په آزاد توګه سره یې لسوي دی په دې چې په هغه مناطق کې چې سرحدي دی هله طوله د طالبانو په لاس کې دي ته دوی رفته مات ډیر په آزاد سره کیږي او دوی ډیر دو خپل آزاد توګه خپل زخمیان او اكمالات کوي چې چه... زه قومة... فکر کوم چې یوه اندازه ګرام دنیاوال دی دنیاوال زموږ سره تعهدات کوي التازینو ټو قومندان خبره کوي چې موږ د جګړه څارو تا څه کولای دي کاولای سپېرو اس کې دا ډیګرامه هارکی او در اخپلایو سوال دی چې دوی ولیدا جګړه نه مه هر کوي یا ولیدي د تتوجو نه کوي یا ولیا تعهدات چې کوي ګر د تروغ دی د ورقه پرسر یا په خلو یا په ژبو یا په میډیا کې پات کیږي زه فکر کوم چې په په دغه رقم راتګي و نه کی حکومت کداغه رقم زموږ مرکزی حکومت زموږه اله و ارزوه د رئیسه جمهوریت قده چې د ایموشت قانوني رئیس جمهور د ایموجرا ور کړی موږه تر کار کړي زموږه اله و ارزوه ده موږ نور دی چاته صحیح ستا از مش توکل په خدای دی خو رئیس جبرو برحال م دی دی هله مدد چي او رئيس نور هلمن تخپله توجه نور انديوالو انديوال بزي باندكي پاغه کسان چ خپل انديوالي کوي او انديوالي نتيجه نه ور کوي بهواز دي چهوران او ګډوليت مخکې شدغه مخه ونيسه انا دوم را چارواکي چ ليګل شوي دي ولسم شردار ټول دي انديوالي نه چارواکينه چاروکی زه نشم چې چاروکی زه نشم په دې خطر وخت چې زه وکیلې <سؤال> مسولیت لرم وخت چې هغه والید مسولیت لري مثلا ته چې یو دلت رازی بیا د هغه کسان نسته وی غیر مسول کسان نسته وی چې هغه مسولیت نه لري د جګړې د مارکې دو او وایستوي هغه کسان چې ورکې نتیجه ورکې نوو هغه ته بیا ارتقا ورکي قوماندان کیه حته چې نتیجه ورکیا جله د منطقو تروباسي مانه نه هغه هم پدې شی بو هرغه نه ویل چې 600 پزړی کی د هلمند ولوسونو پیغام دی د امدي ټلویزیون د لارې وراسوې دولت او ولا په ختایس سو مخ ولوس دومره هلمنديان دومره از مرث خفدي مرځیتنه ویلای واقع ارګړای چې دوی ځان وای تاسیس مو جوه کې لانی تاس تخپل فکر او کی موټ چې کوي ټول فشار نه وي ته تاسو ټول فشارونه یعنی کا جان کیږي مشته کا جګړه کیږي مشته مش ده نه وای پولیس مش سره غانیسي اردوز مش سره مش نه وای مش خپل په निजामيان وباندی افتخار کاوه چې تر دې غدمه په نه امکاناتو کې واقعن قهرماناندی جنگی زمينه توي وي خو تاسو فکر کوئ داخلك بيد فکروله چې زمي نهست وکیل زمو مساليات څومره دي ز دا کاولای سم چې دا جنگ دا وزيري وزيري دا مهار کړم داسې مساليات نه دی د وزیر تبن وزیر داخلیت او وزیر دفاع او امنیت ملي رئیس توم رئیسې د جمهوریت هم شورا امنیت ته وایي دوی بیا د جګړه مهار کړي مګر دوی وولي دوی وولي دا سی یو فقط یو ټایم پاس کوي هلمن تزي فقط د وزارت داخلي ټګ هلمن ته یو ټایم پاسو فقط یو میډیايي نتيجه یې وایي مثبت و نه و یان فکر وکړو او غوغه شديد جنگ چي د برعي رئيس روان دي يا د وړمشوي يا د لاټ وړمشوي ادبل چيز دي تایرن هم سر ولې د غر د پوستي ګرد وجلسوي نه دي, وجل دي. <محن> <محن> نو زه مهاله د دوی دو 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 نوې خپل فلمونه د نور نه ډکای دوی دي جدي قدمو کې عملا دي کارو کې عملا هغه س کسان چې په منطقه کې غاکي ابو زموش پولیس د تازه د مقوتنه لپاره یوې قوتونه لپاره کني له کوم غوړي چې به لشکره سقوط کوي کومه معاملې به دی وایي چې هغه عملس خو ځینو رواله نه کولای ګرون څما ترمنه دی و سي